ښاغلی سفیر، له دې چې خپل وخت مو موږ ته راکړ مننه. تاسو هم ډیره مننه. تاسو د طالبانو د یو پلاوي په تمه یاست. ولې؟ We're not expecting a Taliban delegation. I guess you were موږ د طالبانو د کوم پلاوي په تمه نه یو. زما په اند ستاسو اشاره هغه بحث ته ده چې په رسنیو کې د دې احتمال په اړه شوی چې د اروپايي ټولنې له غړو هیوادونو څخه افغانستان ته د کډوالو د بیرته ستنولو په اړه یوه تخنیکي غونډه ترسره کیږي. دغه خبرې اترې له څه مودې راهیسې روانې دي. په کابل کې هم په همدې تړاو تخنیکي غونډې شوي دي. دا احتمال شته چې د دغو خبرو یوه برخه په اروپايي ټولنه یا د هغې په یوه غړي هېواد کې دوام ومومي. خو موضوع تر همدې حده محدوده ده. په حقیقت کې دا د کډوالو د بیرته ستنولو په اړه تخنیکي خبرې اترې دي، یعنې د افغان وګړو د بیرته ستنولو امکان چې په ناقانونه توګه په اروپايي هیوادونو کې اوسیږي. زموږ ځینو غړو هیوادونو دا خبرې په جلا توګه پر مخ وړي، خو له موږ یې غوښتي چې د دوی ترمنځ او همدارنګه د افغانستان له واکمنو چارواکو سره د دوی په خبرو کې د همغږي رول ولوبوو. in their conversation with the de facto authorities. So 19 members of the EU خو د اروپايي ټولنې 19 غړو هیوادونه او ناروې یو لیک لاسلیک کړی او ستاسو له دفتر یې غوښتي چې طالبان بروکسل ته راوبلئ. تر هغه ځایه چې زه خبر یم ټاکل شوي چې د طالبانو 3 استازي دلته راشي او دا لیدنه په راتلونکو څو اونیو کې ترسره شي. آیا تاسو وایئ چې دا موضوع تایید شوې نه ده؟ They asked هغوی له اروپايي ټولنې او په ځانګړي توګه د اروپايي کمیسیون د کورنیو چارو له عمومي ادارې څخه غوښتنه کړې چې په دې بهیر کې د همغږي رول ولوبوي. لکه څنګه چې مې وویل په کابل کې د نظرونو تبادله شوې ده. دا احتمال شته چې دا خبرې په اروپايي ټولنه کې هم دوام پیدا کړي او په اصل کې د همدغو تخنیکي خبرو دوام دی. د وخت په اړه دا موضوع لا هم زموږ د همکارانو لخوا اروپايي کمیسیون کې تر ارزونې لاندې ده. تر اوسه تر دې زیات معلومات نشته. But why not in Kabul? خو ولې کابل نه؟ تاسې هلته دفتر لرئ، خپله تاسې هم کابل ته سفر کوئ. د اروپايي ټولنې د کورنیو چارو وزارت هم تیر کال د جنورۍ په میاشت کې کابل ته تللی و. نو ولې دا غونډه په کابل کې نه ترسره کیږي؟ لکه څنګه چې مې وویل د دغو خبرو یوه برخه مخکې په کابل کې ترسره شوې ده. طالبانو غوښتنه کړې چې غونډه باید په بروکسل کې وشي. What we actually have to factor in is that some of our member states نه، حقیقت دا دی چې زموږ ټول غړي هیوادونه اړ نه دي چې کابل ته سفر وکړي. د بلې خوا داسې خبرو ته اړتیا ده چې شاوخوا 20 هیوادونه پکې ګډون ولري. نو ښایي له عملي پلوه مناسب نه وي چې ټول کابل ته یوسو. له همدې امله په بل ځای او ښایي د اروپايي ټولنې دننه د غونډې د جوړېدو بحث مطرح شوی وي. اصلي دلیل یې تخنیکي او لوجستیکي دی. خو د طالبانو بروکسل ته راتګ او په اروپا کې د هغوی تګ راتګ د اوسنیو شرایطو په پام کې نیولو سره د اروپا د عامه افکارو او د اروپايي ټولنې د 250 میلیونه ښځو لپاره د منلو وړ دی. زما په اند موږ د تخنیکي غونډو په اړه خبرې کوو. که داسې غونډې ترسره شي تر دې مخکې هم له طالبانو سره په نورو هیوادونو کې تخنیکي غونډې شوې وي. موږ د سیاسي سفر په اړه خبرې نه کوو. اصلي خبره دا ده چې دا ډول لیدنې د افغانستان د واکمنو چارواکو د نه رسمیت پیژندنې په اړه د اروپايي ټولنې په تګلاره کې هیڅ بدلون نه راولي. اروپايي ټولنې او نړیوالې ټولنې په روښانه ډول ویلي چې زموږ د رسمیت پیژندنې معیارونه څه دي. اول د افغانستان واکمن چارواکي د مشروع حکومت توګه نه پیژنو. دا دریځ لا هم پر خپل ځای پاتې دی. خو لکه څنګه چې پوهیږو ډیری داسې افغانان شته چې ځینې اروپايي هیوادونه غواړي هغوی بیرته افغانستان ته واستوي او دا یو حقیقت دی. دا موضوع له یوه غړي هیواد څخه بل ته توپیر لري. د انفرادي دوستیو او کډوالۍ د سیاستونو په اړه پرېکړه د اروپايي ټولنې د هر غړي هیواد صلاحیت دی. جرمني په تیر شاوخوا یو کال کې تر 500 ډیر افغانان ایستلي دي. بلجیم غواړي 15 افغانان چې په جرم محکوم شوي وباسي. اتریش هم ورته پلان لري او نور هیوادونه هم همداسې. دا یو واقعیت دی.
خو دا هغه پالیسي دي چې هر غړی هیواد یې په جلا توګه تعقیبوي او مسؤلیت او پریکړې د عامه هیوادونو پر غاړه ده. له موږ څخه چې څه غوښتل شوي هغه د دغو اسو همغږي کول دي. دغه غوښتونکي هیوادونه د اروپایي ټولنې 19 غړي هیوادونه یا د شنګن غړي دي. And you represent all of them, as we see in the flag. تاسو دلته د ټولو استازیتوب کوئ لکه څنګه چې له بیرغونو ښکاري. نو دا بهیر څنګه پر مخ ځي؟ په بدل کې طالبانو ته څه ورکوئ؟ What do you give Taliban in return? It's not an issue of giving anything in return. It's very much an موضوع issue د څه ورکولو په اړه نه ده. په 2021 کال کې په کابل د طالبانو له واکمنېدو وروسته موږ داسې تګلاره غوره کړې چې هغې ته اصول محوره تعامل وایو. موږ له طالبانو سره د بیلابیلو موضوعاتو په اړه خبرې کوو. هغه موضوعات چې هم زموږ له ارزښتونو او هم زموږ له ګټو سره تړاو لري. په دې کې د بشري حقونو موضوع، د ترهګرۍ پر ضد مبارزه، سیمه ییز امنیت، عمومي امنیتي مسلې او همدارنګه د افغانستان خلکو ته د بشري مرستو رسول شامل دي. د کډوالو د بیرته ستنولو موضوع هم له همدې مواردو څخه یوه ده. هغه موضوع چې د ځینو غړو هیوادونو لپاره اهمیت لري او موږ پکې د همغږي رول لوبوو. زه پوهېږم چې ځینې کسان دا د اروپایي ټولنې په تګلاره کې بدلون بولي، خو داسې نه ده. د افغانستان د واکمنو چارواکو د رسمیت پېژندنې په اړه زموږ دریځ روښانه دی او هېڅ بدلون پکې نه دی راغلی. set actually by the council conclusions, and it remains very much the same. And the experience of او د افغان کډوالو د ایستلو په برخه کې د جرمني تجربه د دې برخې د وروستۍ پوښتنې په توګه بریالۍ وه. آیا باید تمه ولرو چې د اروپایي ټولنې نور غړي هیوادونه هم همدا لاره خپله کړي؟ you follow suit? I think that's very much a question to ask Germany. زما په اند دا پوښتنه باید د جرمني له حکومت څخه وشي. هر غړی هیواد خپلې ځانګړې پالیسۍ لري چې د سیاسي، اجرایي او نورو ملاحظاتو پر بنسټ جوړې شوي دي. لکه څنګه چې مې وویل د غړو هیوادونو غوښتنه له اروپایي ټولنې څخه دا وه چې د همغږي رول ترسره کړي. For Home Affairs has been to play that coordinating role. Right. And some countries سمه ده. تر هغه ځایه چې زه پوهېږم فرانسې دا لیک نه دی لاسلیک کړی. نو داسې ښکاري چې د افغانستان په اړه د اروپایي ټولنې دننه هم د نظر اختلاف شته. دا پوښتنه غوره ده چې خپله له فرانسې څخه یې وکړې، ځکه دا موضوع هم د هماغه هیواد له کورنیو سیاستونو او انګیزو سره تړاو لري. There are about nearly 500 million people in the EU 27. په اروپایي ټولنه کې نږدې 9 میلیارډ وګړي ژوند کوي چې شاوخوا 250 میلیونه یې ښځې دي. کله چې تاسو له طالبانو سره خبرې کوئ کوم اساسي او بنسټیز پیغام هغوی ته رسوئ؟ له طالبانو سره په تعامل کې د کومو اروپایي ارزښتونو استازیتوب کوئ؟ You have for them, or what European values you represent in your dealings with the Taliban? I think what we very much repeat to the de facto authorities in pretty much all the interactions we have with them is precisely that the world, not just the EU, but the entire world. زما په اند تر ټولو مهم پیغام چې نږدې په ټولو لیدونو او خبرو کې د افغانستان له واکمنو چارواکو سره تکراروو دا دی چې نه یوازې اروپایي ټولنې بلکې نړیوالې ټولنې هم د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له لارې درې شرطونه د افغانستان د حکومت د رسمیت پېژندنې لپاره ټاکلي دي. لومړی دا چې افغانستان باید د ترهګرۍ خوندي پټنځای ونه ګرځي. دویم دا چې واکمن چارواکي باید د افغانستان نړیوالو ژمنو ته په ځانګړې توګه د بشري حقونو او په مشخصه توګه د ښځو او نجونو حقونو ته ژمن پاتې شي. دریم شرط دا دی چې د یوه ټولشموله حکومت د جوړېدو پر لوري حرکت وشي. همدا درې شرطونه زموږ د خبرو بنسټ جوړوي او په هر تعامل کې مطرح کیږي. د ښځو حقونه په ځانګړې توګه له اساسي موضوعاتو څخه دي. زه ویلی شم چې له واکمنو چارواکو سره مې هېڅ داسې لیدنه نه ده کړې چې پکې د ښځو د حقونو موضوع نه وي یاده شوې. خو هغه څه چې تل پرې ټینګار کوو دا دي چې دا موضوع یوازې د ارزښتونو یا بنسټیزو حقونو پورې محدوده نه ده بلکې د افغانستان له ټولنیز ثبات سره هم تړاو لري. داسې ټولنه نشي لرلی چې ښځې او نجونې پکې له شپږم ټولګي وروسته له زده کړو محرومې وي. دا نه د دین موضوع ده او نه د کلتور، ځکه ډېر هېوادونه هو پوهېږم او فکر کوم له تاسو سره موافق یم. خو کله چې تاسې په دې اړه ورسره خبرې کوئ آیا داسې احساس نه کوئ لکه له دیوال سره خبرې کول؟
آیا هغوی اصلا دا خبرې مني؟ to the wall. Do they acknowledge this? They do, and I think we have very, I mean, this. هو مني یې، البته د تعامل کچه د مقابل لوري له مخې توپیر لري، خو زما برداشت دا دی چې د هغوی ځینې کسان پوهېږي چې د ښځو په اړه د واکمنو چارواکو اوسنی سیاست د هېواد د اقتصادي او ټولنیز ثبات خنډ ګرځېدلی دی. که دا سیاست څو نور کلونه هم دوام وکړي، افغانستان به داسې هېواد شي چې نه به څوک وي چې نجونې وروزي، نه به څوک وي چې په روغتونونو کې د ښځو درملنه وکړي، او نه به داسې وکیلانې وي چې په محکمو کې د ښځو دفاع وکړی شي. Who goes to hospital, nobody who's able to, I mean, this is, nobody who's, no lawyer who's able to go and defend a woman before a court. ستاسې په اند طالبان دا موضوع نه درک کوي؟ نه پوهېږم، په حقیقت کې داسې احساس کوم چې د هغوی ځینې غړي دا موضوع درک کوي. زما په اند د دوی په جوړښت کې د دغو مسلو په اړه بحثونه روان دي، خو زموږ لپاره د هغوی داخلي بحثونه مهم دي. هغه څه چې زموږ لپاره ارزښت لري دا دي چې افغانستان له یو شمېر نړیوالو ژمنو سره یو ځای شوی دی، او واکمن چارواکي که غواړي د افغانستان د حکومت په توګه عمل وکړي، باید له دغو ژمنو دفاع وکړي او رعایت یې وکړي. And when the Afghan audience watch our conversation, کله چې د افغانستان خلک دا مرکه ویني او د افغانستان په اړه د اروپایي ټولنې د تګلارې په اړه خبرې اوري، طبیعي ده چې د عدلیې نړیوالې محکمې او د جزا د نړیوالې محکمې په څیر بنسټونو ته هم فکر کوي. په داسې شرایطو کې اروپا ته د طالبانو د راتګ موضوع هغو لږ تر لږه 2.8 میلیونه نجونو ته څه پیغام لري چې له زده کړو محرومې شوي دي؟ at least the 2.6 million girls who are not going to school. I mean, our message and the message we've spent through our, or we've sent through our entire زموږ پیغام که د بشري مرستو له لارې وي او که د سیاسي دریځونو له لارې تل دا و چې موږ د افغان ښځو تر څنګ ولاړ یو. زموږ د مرستو ټول پروګرامونه د ښځو لخوا او د ښځو لپاره د تګلارې پر بنسټ عملي کیږي. موږ په خپلو ټولو تعاملاتو کې د ښځو او نجونو د وضعیت د ښه کېدو او د هغوی د حقونو د درناوي په اړتیا ټینګار کوو. زما په اند که واکمن چارواکي غواړي له نړیوالې ټولنې په ځانګړې توګه له اروپایي ټولنې او لویدیځو هېوادونو سره پراخ او اغېزناک تعامل ولري، نو دا یو له مهمو خنډونو څخه دی چې باید لرې شي. دا پیغام ډېر روښانه دی او افغان ښځو ته هم وایم چې موږ د هغوی له کړاوونو خبر یو. موږ دا وضعیت له نږدې وینو ځکه چې په ټول افغانستان کې د مرستو پروګرامونه لرو او د بشري حقونو د خراب وضعیت شاهدان یو. موږ افغانې ښځې نه دي هېرې کړي او هېڅکله به یې هېرې نه کړو. We haven't forgotten the Afghan women and we will not forget them. What can you do for the د هرات د ښځو لپاره څه کولی شئ؟ Well, there's a number of things that موږ بیلابیل کارونه ترسره کوو چې ډېری زموږ د مرستندویه پروګرامونو له لارې عملي کیږي. د بیلګې په توګه د ښځو د سوداګرۍ او کارموندنې په برخه کې پراخ فعالیتونه لرو. همدارنګه د هغو پروګرامونو ملاتړ کوو چې د زده کړو دوام ته له غیر رسمي لارو ممکنوي. موږ په ټولنه او اقتصادي فعالیتونو کې د ښځو د ونډې پر پیاوړتیا هم کار کوو. لکه مخکې مې چې وویل، دا چلند د افغانستان په اړه زموږ د سیاست بنسټ جوړوي. خو د هرات د روان وضعیت په اړه زموږ د دریځ هماغه دی چې د نړیوالې ټولنې نورو غړو څرګند کړی دی. موږ باور لرو هغه څه چې اوس په هرات کې روان دي ډېر جدي دي. زموږ په اند افغانې ښځې باید دغو ټولو ستونزو تر څنګ چې ورسره مخ دي د واکمنو چارواکو له لوري له تاوتریخوالي او ځپنې سره هم مخ نه شي. موږ دا بهیر په کلکه غندو. So if when the Taliban opened fire, let's say in Herat, which they have done, and at least one child. نو کله چې طالبان د سرچینو په وینا په هرات کې پر اعتراض کوونکو ډزې کوي او لږ تر لږه یو ماشوم وژل کیږي او د یوې ښځې او یو سړي د وژل کېدو راپورونه هم شته، تاسو څه کوئ؟ آیا د طالبانو د بهرنیو چارو له وزیر سره اړیکې نیسئ او وایي چې دا چلند د اروپایي ټولنې د غړو هېوادونو او د اروپا د خلکو لپاره د منلو وړ نه دی؟ او که دا موضوع هغوی ته پرېږدئ چې هېواد هر ډول غواړي اداره کړي؟ Or this is basically for them to
to run their country however they want to. نه موږ خپل پیغامونه په بیلابیلو بڼو رسولي دي، هغه په شخصي ډول او هم په علني توګه. د ښځو د حقونو په اړه زموږ دریځ بشپړ روښانه دریځ دی. موږ هغه څه چې اوس په هرات کې روان دي غندو، او دا د اروپایي ټولنې د روښانه او ثابت سیاست برخه ده. داسې سیاست چې تر اوسه نه دی بدل شوی او نه هم بدلیږي. کله چې افغانستان ته سفر کوئ کندهار ته هم ځئ؟ زما په پلان کې ده چې له کابل څخه بهر سفرونه هم پراخ کړم. د سپټمبر له میاشتې راهیسې په خپله دنده مې پیل کړې. 3 ځله افغانستان ته تللی یم، خو تر اوسه مې یوازې کابل لیدلی دی. خو پلان لرم چې کندهار او د افغانستان نورې سیمې هم وګورم. که کندهار ته ولاړ شئ، فکر کوئ چې د طالبانو له مشر سره به وکولی شئ وګورئ؟ You can meet with the emir. I don't know. That's very much up to the de facto. نه پوهېږم، دا د واکمنو چارواکو پرېکړې پورې تړلې ده. زموږ د اصول محوره تعامل تګلاره دا ده چې له طالبانو سره په اړه ممکنه کچه خبرې وکړو. موږ تل خپلې اندېښنې، پالیسۍ او دریځونه په روښانه توګه بیان کړي او هڅه کوو چې دغه پیغامونه تر ټولو اغېزمنه توګه ورسوو. څو اړین بدلونونه رامنځته شي، خو باید ټینګار وکړم چې دا شرطونه یوازې د افغانستان د راتلونکي د محدودولو لپاره نه دي ټاکل شوي. په حقیقت کې واکمن چارواکي د افغانستان لپاره یو باثباته راتلونکی غواړي. همدا اقدامات تر ټولو غوره پرېکړې دي چې کولی یې شي. سمه ده. اروپایي ټولنې نږدې 15 کاله همدا دریځونه تکرار کړي او اوس د طالبانو د بیا واکمنېدو 5م کال ته نږدې کېږو. ستاسې په اند افغانستان کوم لوري ته روان دی؟ Which direction the country is heading to? I think when you look at the main 3 asks of the international community, که د نړیوالې ټولنې 3 اساسي غوښتنو ته وګورو، یوازې په یوه برخه کې تر یوه حده پرمختګ لیدل شوی او هغه د ترهګرۍ په ځانګړې توګه د داعش خراسان پر وړاندې مبارزه ده. خو له داعش خراسان اخوا نورې ډلې هم په افغانستان کې شتون لري چې د نړیوالې ټولنې ډېر غړي یې اندېښمن کړي دي. خو د نورو برخو یعنې د بشري حقونو او نړیوالو ژمنو په برخه کې هغه څه چې وینو تر ډیره شاتګ دی. داسې اقدامات چې وضعیت ناسم لوري ته بیایي. موږ په کلکه باور لرو چې دغه بهیرونه باید لږ تر لږه ودرول شي څو د وضعیت د ښه کېدو لپاره د خبرو زمینه برابر شي. د ټولشمول حکومت په اړه هم له بده مرغه کله چې د واکمنو چارواکو جوړښت ته ګورو، وینو چې د ټولشمولتیا کچه ډیره محدوده ده. دا حکومت تقریبا په بشپړه توګه له دیني نارینه‌و جوړ دی چې تر ډیره د هېواد له یوې ځانګړې سیمې، یوه مذهبي مکتب او ځانګړي کلتوري شالید څخه راغلي چې ډیری یې د پښتنو کلیوالو سیمو پورې تړاو لري. او دا جوړښت د افغانستان تنوع نه منعکسوي. او بیا هم ټینګار کوم چې دا یوازې د نړیوالې ټولنې غوښتنه نه ده. هر حکومت چې غواړي په یوه هېواد کې پایدار وي باید د خپلې ټولنې د تنوع استازیتوب وکړي. که د بشري حقونو وضعیت له 1 څخه تر 10 نمرې ورکړئ، نو څو نمرې به ورکړئ؟ I think no, the situation on human rights is extremely زما په اند د بشري حقونو وضعیت ډیر خراب دی، تر دې چې د هرې کچې تر ټولو لوړې درجې ته نږدې کیږي. په رښتیا افغانستان د نړۍ یوازینی هېواد دی چې نجونې ښوونځیو ته له تګ څخه محرومې دي. همدارنګه هغه هېواد دی چې د ښځو پر وړاندې پکې تر ټولو سخته بېلتون پالنه او تبعیض عملي کیږي. سربیره له دې د رسنیو د ازادۍ او د بیان د ازادۍ په اړه هم جدي اندېښنې شته. دغو ټولو عواملو مجموعه ښیي چې د بشري حقونو وضعیت نه یوازې ډېر خراب دی بلکې لا هم مخ په خرابېدو دی، په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو د حقونو په برخه کې. ستاسې په اند طالبان دا کارونه په قصدي توګه کوي که دا د هغوی د ظرفیت او وړتیا د کمښت له امله دی؟ That's a question you should ask them probably, but my understanding is that دا هغه پوښتنه ده چې ښایي باید له هغوی وپوښتل شي.
خو زما برداشت دا دی چې د طالبانو په منځ کې د دغو تګلارو د پلي کېدو د څرنګوالي او وخت په اړه تر یوه بریده د نظر اختلاف شته. هغه څه چې موږ په وروستیو میاشتو کې لیدلي دا دي چې هڅه کېږي ځینې دا محدودیتونه قانوني بڼه خپله کړي، یعنې هغه کړنې چې د بشري حقونو او د افغانستان د نړیوالو ژمنو سرغړونه بلل کېږي په کړنلارو، قوانینو او ټولنیزو دودونو بدل شي. دا بهیر په څرګنده توګه ناسم لوري ته روان دی، لکه څنګه چې مخکې مې ویل د دې پایله به یوازې داسې ټولنه نه وي چې پکې بشري حقونه په ځانګړې توګه د ښځو حقونه تر پښو لاندې کېږي، بلکې داسې ټولنه به رامنځته شي چې له ټولنیز پلوه به هم پایداره نه وي او د هرات په څېر پیښې به ښایي بیا هم تکراري شي. که افغانستان په راتلونکو 5 کلونو کې هم په همدې لاره روان پاتې شي څه به پېښ شي؟ نه پوهېږم، خو موږ باور لرو چې که افغانستان غواړي د اقتصادي ثبات یوې کچې ته ورسیږي او بیرته د اقتصادي ودې پر لور ولاړ شي، بدلونونو ته اړتیا لري. په دې اړه محاسبې هم شوي دي. حتی که د ښځو د حقونو موضوع یوې خواته کېږدو، له ټولنې او اقتصاد څخه د ښځو اصفول ډېر دروند اقتصادي زیان لري. هو، شاوخوا $1 میلیارډ. هو، همدا هغه شمیر دی چې په کلنۍ توګه اټکل شوی دی. خو دا ټولې محاسبې پر دې فرض ولاړې دي چې طالبان به بدلون وکړي. حال دا چې اوسنی بهیر ښیي کوم بدلون نه دی راغلی. نو راځئ دغه سناریو په اړه وغږیږو چې ډېر احتمال لري، یعنې که تګلارې بدلې نه شي، که وضعیت همداسې دوام وکړي، افغانستان به 3 یا 5 کاله وروسته څنګه وي؟ موږ لا هم پر دې باور یو چې که واکمن چارواکي خپله تګلاره بدله نه کړي، وضعیت به په ځانګړې توګه له اقتصادي پلوه لا پسې خراب شي. او دا به د دې لامل شي چې میلیونونه کسان اروپا ته مخه کړي. اوس هم شاوخوا 22 میلیونه کسان په افغانستان کې بشري مرستو ته اړتیا لري. په ورته وخت کې په هېواد کې د بهرنیو مرستو کچه د پام وړ راکمه شوې ده. اروپايي ټولنې د خپلو مرستو کچه ساتلې ده، خو د نړۍ یو شمېر لویو مرسته کوونکو خپلې مرستې کمې کړې دي. په ځانګړې توګه متحده ایالاتو، هو په ځانګړې توګه د امریکا متحدو ایالتونو له همدې امله اړمن کسان زیات شوي، خو مرستې کمې شوي دي. له بلې خوا شاوخوا 15 میلیونه کسان افغانستان ته راستنه شوي، که څه هم د بیرته ستنېدو اصطلاح تل دقیقه نه ده. هو د لومړي ځل لپاره، هو له ایران او پاکستان څخه. سمه ده، یوازې په تېر 1 کال کې شاوخوا 2 میلیونه کسان له دغو 2 هېوادونو راغلي. همدارنګه افغانستان له سخت اقلیمي بحران سره مخ دی او د اقلیمي بدلونونو پر وړاندې د نړۍ له تر ټولو زیانمنونکو هېوادونو څخه شمیرل کېږي. تېر کال د اقلیمي پیښو له امله شاوخوا 1 میلیون کسان په هېواد کې دننه بې ځایه شول. د اوبو د کمښت خطر هم ډېر جدي دی، داسې چې کابل او یو شمېر نور لوی ښارونه په ځانګړې توګه کابل ښایي په راتلونکو کلونو کې د اوبو له سخت کمښت سره مخ شي. کله چې دا ټول عوامل سره یو ځای کړئ، وینئ چې په افغانستان کې ژوند هره ورځ لا ستونزمن کېږي. موږ باور لرو چې د دغو ننګونو حل باید د واکمنو چارواکو لومړیتوب نه ده چې د بشري حقونو او ورته موضوعاتو په برخه کې اوسنۍ تګلارې او کړنلارې دوام ومومي. زما لپاره دا جالبه ده چې ولې تاسو د طالبانو پر ځای د واکمنو چارواکو اصطلاح کاروئ. که هغوی طالبان وبولئ څه به وشي؟ د واکمنو چارواکو په اصل کې همدا هغه نوم دی چې دوی د ځان لپاره غوره کړی دی. نړیوالو حقوقو کې هم کارول کېږي او هغې ډلې ته ویل کېږي چې عملاً واک په لاس کې لري، خو د یوه هېواد د قانوني او په رسمیت پېژندل شوي حکومت په توګه نه وي منل شوی. هو، که وغواړئ ویلی شي واکمن طالبان یا طالب واکمن چارواکي. یوازې غوښتل مې پوه شم چې نړیواله ټولنه په دې برخه کې کوم مشخص تعریف لري او که نه. هو، موږ دا توپیر کوو ځکه چې په نړیوالو کې دا اصطلاح هغې ډلې ته کارول کېږي چې عملاً واک لري، خو د یوه هېواد د مشروع حکومت په توګه په رسمیت نه وي پېژندل شوی. Ambassador, you are also in charge of Pakistan. ښاغلی سفیر، تاسې د اروپايي ټولنې د بهرنیو چارو په وزارت کې د پاکستان دوسیه هم پر غاړه لرئ. دا مهال د افغانستان او پاکستان اړیکې ډېرې ترینګلې دي او فکر کوم یوازې تېره شپه هم یوه نوې پیښه رامنځته شوه.
وضعیت تر کومه حده جدي دی او د تاوتریخوالي د زیاتېدو لامل څه دی؟ And why there is an escalation in violence? Well, I mean, I think the reasons for the escalation and the concerns on the Pakistani side. زما په نظر د دغو ترنګلتیاو د زیاتېدو لاملونه او د پاکستان هغه اندېښنې چې په اسلام آباد کې د ترهګریزو بریدونو د ډېرېدو په اړه مطرح کېږي او پاکستان باور لري چې سرچینه یې افغانستان ته ورګرځي. په ځانګړې توګه د تحریک طالبان پاکستان بریدونه ښه معلوم دي. همدغه عوامل د اکتوبر په میاشت کې د تاوتریخوالي د جدي زیاتېدو، بیا په فبروري کې او همدارنګه د هوایي بریدونو د دوام لامل شوی. په ځانګړې توګه په سرحدي سیمو کې په دې برخه کې اروپايي ټولنې د نړیوالې ټولنې د ډېرو غړو په څېر دواړو خواو ته د کړکېچ د کمولو پیغام رسولی دی. موږ باور لرو چې د پاکستان حکومت کله چې د ترهګریزو ګواښونو سره مخ وي د غبرګون ښودلو ته اړ کېږي، او که د دغو بریدونو او د افغانستان د وضعیت ترمنځ مستقیمه اړیکه ویني او دا موضوع په افغانستان کې واکمنو چارواکو سره شریکې وي، دا د درک وړ ده. خو په عین حال کې آیا تاسو له پاکستانیانو سره موافق یاست چې په پاکستان او افغانستان کې د تاوتریخوالي د زیاتېدو او په افغانستان کې د طالبانو د حضور ترمنځ اړیکه شته؟ Well, they've put forward quite a number of elements. پاکستان ګڼ شواهد او بیلګې وړاندې کړي دي. موږ ټول پوهیږو چې سرحدي سیمې پیچلې، د نفوذ وړ قبیلوي او تر یو حده بې ثباته سیمې دي. But they're bombing Mazar Sharif, they're bombing خو هغوی مزار شریف او کابل په نښه کوي. ولې؟ آیا ټي ټي پي هلته حضور لري؟ زه دا نه وایم چې موږ هر ترسره شوی پوځي اقدام تاییدوو یا د هر یو لپاره مشخص توجیه لرو. دا د دواړو خواو د دې بحران د مدیریت یوه برخه ده، او دقیقا همدا لامل دی چې موږ ټینګار کوو دا ستونزه یوازې د خبرې اترو له لارې حل کېدای شي. موږ باور لرو چې اوس مهال د دواړو خواو ترمنځ د کړکېچ کمول او خبرې اترې تر ټولو مهمې اړتیاوې دي. زه ستاسې پیغام درک کوم، خو غواړم د کړکېچ د زیاتېدو په اصلي لامل پوه شم. آیا علت یې دا دی چې طالبان نشي کولی خپل ځان له تحریک طالبان پاکستان څخه جلا کړي؟ I think, this is very much a question to ask both. دا هغه پوښتنه ده چې باید له دواړو لورو وپوښتل شي. هغه پیغام چې موږ دواړو خواو ته رسولی، په ځانګړې توګه په افغانستان کې واکمنو چارواکو ته دا دی چې د پاکستان امنیتي اندېښنې جدي ونیسي او وګوري چې څنګه دغو اندېښنو ته ځواب ویل کېدای شي. په ځانګړې توګه د تحریک طالبان پاکستان د حضور او د دې احتمال په اړه چې دغه ډله د پاکستان دننه د بریدونو لپاره د افغانستان له خاورې ګټه اخلي. خو بیا هم ټینګار کوم چې د دې ستونزې حل د خبرې اترو له لارې شونی دی. موږ پوهیږو چې د نړیوالې ټولنې یو شمېر هېوادونو د دواړو خواو ترمنځ د منځګړیتوب او خبرې اترو د اسانتیا لپاره هڅې کړي دي، لکه ترکیه، قطر، سعودي عربستان او په دې وروستیو کې چین. موږ باور لرو چې دا ټولې هڅې په سمه لار روانې دي. اروپايي ټولنه د رسمي منځګړیتوب رول نه لري، خو دا پیغامونه دواړو لورو ته رسوي او هیله لري چې هغوی د مذاکرې میز ته کښېني، یو بل اندېښنې جدي ونیسي او د خپلو امنیتي ستونزو د مدیریت په اړه یوې هوکړې ته ورسیږي. نو تاسې وایي چې پاکستان د خپل ځان د دفاع حق لري. هیڅ دولت نشي کولی د ترهګریزو بریدونو د داسې کچې پر وړاندې بې پروا پاتې شي. هغه بریدونه چې سرچینه یې افغانستان وي. پاکستان داسې شواهد وړاندې کړي چې افغانستان ته اشاره کوي. او تاسې د یو اروپایي چارواکي په توګه هم همدې پایلې ته رسېدلی یاست. موږ پوهیږو چې نه یوازې تحریک طالبان پاکستان بلکې یو شمېر نورې ترهګرې ډلې هم په افغانستان کې حضور لري. دا اندېښنې نړیوالې ټولنې په دوامداره توګه مطرح کړي دي. تاسې کولی شئ د روسیې، چین، امریکا متحدو ایالتونو او اروپایي هېوادونو دریځونه وګورئ. ټول د همدې موضوع په اړه اندېښنه لري. دا له هغو دریو اساسي موضوعاتو څخه یوه ده چې په افغانستان کې واکمن چارواکي باید په اړه یې عملي او څرګند اقدامات وکړي، څو ډاډ ترلاسه شي چې افغانستان یو ځل بیا د ترهګرو ډلو په خوندي پټنځای نه بدلیږي. او داسې ښکاري چې د ټي ټي پي لپاره همداسې یو پناه ځای شته. له همدې امله دواړه لوري باید د خبرې اترو له لارې د سرحدي سیمو او ناحل شویو ستونزو ته رسېدنه وکړي چې پاکستان کې د بریدونو لپاره زمینه برابروي. You mentioned
Daesh ISK. تاسو د داعش خراسان نوم واخیست او ویل چې په دې برخه کې ځینې پرمختګونه شوي دي. کولای شئ روښانه کړئ چې دغه پرمختګونه څه دي؟ نړۍ ولې باید باور وکړي چې له افغانستانه د داعش خراسان خطر کم شوی دی؟ ISKP emanating from Afghanistan is lower now. Well, I think if you compare with a few years ago, there have been decisive steps that have been taken. اوسنی وضعیت له څو کلونو مخکې سره پرتله کوو وینو چې په افغانستان کې واکمنو چارواکو د داعش خراسان د بریدیز د توان د کمولو لپاره اغیزمن اقدامات کړي دي. البته یو دلیل یې دا هم دی چې داعش خراسان د طالبانو دښمن ګڼل کیږي. په دې برخه کې پرمختګونه لیدل شوي، خو دا په دې معنا نه ده چې داعش خراسان له منځه تللی دی. داسې شواهد هم شته چې ښایي دا ډله لا هم هڅه کوي خپل ځواکونه بیرته تنظیم کړي او د فعالیت بڼه یا جغرافیایي ساحه بدله کړي. داعش خراسان لا هم یو ګواښ ګڼل کیږي، خو داسې ګواښ چې واکمنو چارواکو جدي نیولی او په تېرو کلونو کې د مخنیوي لپاره اقدامات کړي دي. خو دا نشو ویلی چې دا ګواښ په پوره توګه ختم شوی یا نور د اندېښنې وړ نه دی. اروپایي ټولنه لا هم داعش او له افغانستانه راټوکېدونکی داعش خراسان تر ټولو ستر نړیوال ترهګریز ګواښ ګڼي. البته د سیمه ییزو او نړیوالو ډلو ترمنځ کرښه تل روښانه نه وي، ځکه د ترهګرو ډلو ترمنځ انعطاف او تګ راتګ شته او تل دا خطر موجوده وي چې کومه ډله بیرته ځان منظم کړي. There's always a risk that you basically see suddenly a regrouping of one or the other. And if the که طالبان د داعش پر وړاندې د مبارزې توان لري، نو باید د ټي ټي پي پر وړاندې هم همدا توان ولري. TTP as well. Well, we believe it's the duty of any موږ باور لرو چې د هر واکمن ځواک دنده ده چې په خپل هېواد کې د ترهګرۍ له ګواښونو سره مبارزه وکړي. ترهګري زموږ د ټولو لپاره ګواښ دی او په پای کې د واکمنو چارواکو لپاره هم یو ګواښ ګڼل کېږي. په دې برخه کې نړیوالې ټولنې په څرګنده ویلي چې په افغانستان کې واکمن چارواکي باید لا ډېر قاطع اقدامات ترسره کړي. the de facto authorities. آیا ټي ټي پي یوه ترهګره ډله ده؟ It is part of. هو، دغه ډله له هغو وسلوالو ترهګرو ډلو څخه ده چې په افغانستان کې فعالې دي یا د افغانستان له خاورې د فعالیت امکان لري او باید ورسره جدي چلند وشي. نو دا طالبان ټاکي چې له کومې ډلې سره جګړه وکړي او له کومې ډلې سره اړیکې وساتي؟ I don't know. This is a question that you should ask. نه پوهېږم، دا پوښتنه باید له دوی وشي. خو د نړیوالې ټولنې د یوه عادي غړي کېدو یوه برخه دا ده چې د خپلې خاورې څخه راولاړېدونکي هر ډول ترهګریز ګواښ مهار کړي. A normal member of the international community is to actually address any risk of terrorist action emanating from their soil. د القاعدې په اړه څه؟ له ډېر وخت راهیسې د القاعدې د ګواښ په اړه څه نه دي اورېدل شوي. سږکال د سپټمبر د 11مې بریدونو 25مه کلیزه ده. آیا القاعده لا هم د اندېښنې وړ ده؟ I think this is one of the when you look at. هو، که د ملګرو ملتونو د بندیزونو کمیټې او نورو نړیوالو بنسټونو راپورونه وګورئ، القاعده لا هم له هغو ډلو څخه ده چې په اړه یې اندېښنې موجودې دي. وروستیو کلونو کې د دې ډلې فعالیتونه کم شوي، خو دا په دې معنا نه ده چې نور باید پرې اندېښنه ونه لرو. په ټوله کې اصلي موضوع دا ده چې د دې ډلې له نوم او د ګواښ له سرچینې پرته په افغانستان کې واکمن چارواکي باید نور اقدامات هم وکړي څو نړیواله ټولنه قانع کړي چې افغانستان به نور د نړۍ لپاره ترهګریز ګواښ نه وي. Right. Ambassador, you mentioned ښاغلی سفیر، تاسې ویل چې د نړیوالې ټولنې له دریو مهمو غوښتنو څخه یوه هم د حکومت ټولشمولیت دی. هغه برخه چې طالبان پکې ښې نمرې نه اخلي. ملګرو ملتونو هم د موزاییک په نوم یو بهیر پیل کړی دی. ستاسې په اند آیا په دې بهیر کې کوم پرمختګ شوی؟ The UN has began a process called the Mosaic. Is there any progress in that, you think? Well, the Mosaic is actually about. په حقیقت کې د موزاییک بهیر یوازې د ټولشموله حکومت موضوع نه رانغاړي، بلکې د پراخو موضوعاتو ټولګه ده. دا د افغانستان له نړیوالو ژمنو سره هم تړاو لري او په ټولیز ډول شپږ مهم محورونه لري. موږ پوهیږو چې ملګرو ملتونو په ځانګړي توګه یو نامه په دې برخه کې له واکمنو چارواکو سره خبرې کړي. غواړو
چې د دوحې بهیر پرمختګ وکړي، ځکه باور لرو چې همدا هغه فضا ده چې نړیواله ټولنه او په افغانستان کې واکمن چارواکي پکې متقابل ګامونه پورته کولی شي، څو د افغانستان د ثبات او اړینو بدلونونو لپاره زمینه برابرې شي. دغه بهیر په اوږد مهال کې دا امکان هم رامنځته کوي چې موږ د واکمنو چارواکو له لوري پرمختګ ووینو او بالاخره د رسمیت پېژندنې په اړه هم فکر وشي. خو تر هغه پړاو پورې لا هم ډېر واټن شته. لکه څنګه چې مې وویل، له دریو اساسي موضوعاتو څخه په دوو کې هېڅ پرمختګ نه ده شوی او په دریمه برخه کې هم یوازې محدود پرمختګ لیدل شوی دی. نو اوس توپ د چا په میدان کې دی؟ خو فکر کوم اوس توپ په پوره توګه د واکمنو چارواکو په میدان کې دی. او هغوی د توپ وهلو لیوالتیا نه لري. I mean, this is a conversation, as I said, a message that we pass consistently, not just the EU. دا هغه پیغام دی چې نه یوازې اروپایي ټولنې او نه هم یوازې لویدیځو هېوادونو بلکې نږدې ټولې نړیوالې ټولنې ورته رسولی دی. موږ هیله لرو چې دا پیغام به په پای کې هماغسې درک شي لکه څنګه چې باید درک شي، یعنې یوازې د نړیوالې ټولنې د غوښتنو په توګه نه، بلکې د داسې لارې په توګه چې افغانستان وکولی شي له ځان او له خپلو ګاونډیانو سره په سوله کې ژوند وکړي. A path towards an Afghanistan that is at peace with itself and at peace with its neighbors. خو که هغوی د نجونو د زده کړو یا د سیاسي بهیر په اړه خبرو ته چمتو نه دي او یوازې د ترهګرۍ ضد مبارزې یا د کډوالو د ایستلو په څیر موضوعاتو باندې خبرې کول غواړي، نو په عمل کې دا طالبان دي چې د خبرو اجنډا ټاکي. په یوه معنا هو، هغوی خپله اجنډا لري، خو موږ هم خپله اجنډا ساتلې ده. په حقیقت کې هېڅ لوری د بل لوري اجنډا نه ټاکي. زموږ غوښتنې روښانه دي او اوس دا د واکمنو چارواکو دنده ده چې دغو غوښتنو ته د نږدې کېدو لپاره عملي ګامونه پورته کړي. Well, maybe they will bring the ball when they come to Brussels. ښایي کله چې بروکسل ته راشي توپ به هم له ځانه سره راوړي. د یوناما د ماموریت د غځولو په اړه هم بحثونه روان دي. ستاسې دریځ څه دی؟ آیا په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سیاسي ماموریت حضور لا هم اړین دی؟ ځکه تاسې خپله هم په کابل کې دفتر لرئ. د یوناما په جوړښت کې کوم بدلونونه ضروري بولئ؟ And what kind of changes you want to see in that? I mean, we have our delegation that موږ is په کابل کې د اروپايي ټولنې د استازولۍ دفتر لرو چې په حقیقت کې زموږ د سفارت حیثیت لري، خو دا د ملګرو ملتونو له حضور او په افغانستان کې د دې سازمان له ماموریت سره پوره توپیر لري. په رښتیا سره په افغانستان او ډېرو نورو بحران ځپلو هېوادونو کې ملګري ملتونه د نړیوالې ټولنې سترګې او وګونه دي. دغه بنسټ د خپلو ولایتي دفترونو له لارې کولی شي د کابل له بهرنیو سیمو څخه هم د وضعیت انځور وړاندې کړي. ملګري ملتونه په هر بحران ځپلي هېواد کې یو حیاتي شریک دی. له همدې امله موږ د یوناما د ماموریت د غځولو ملاتړ کوو او هیله لرو چې په راتلونکي یوه اونۍ کې به یې ماموریت د یوې مناسبې مودې لپاره وغځول شي. البته په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د حضور ځینې برخې ښایي بیا کتنې ته اړتیا ولري، په ځانګړې توګه دې ته په کتو چې د نړیوالو مرستو کچه د پخوا په پرتله په شدیده توګه راکمه شوې ده. له بیا کتنې څخه مو موخه کوچنۍ کول دي؟ هو، د ټولیزو حجم او د عملیاتو د لګښت له پلوه کوچنی کول. کله چې افغانستان ته میلیارډونه ډالر مرستې راتلې، لوی جوړښت توجیه کېده. اوس چې د مرستو کچه په کال کې سلګونو میلیونو ډالرو ته راکمه شوې، دا ډول لوی جوړښت یعنې د دوی کار کم شوی دی. فکر نه کوم چې دا به عادلانه وي چې دې ته کار او کسب ووایو، ځکه د بشري مرستو او د هغوی د مدیریت په برخه کې ملګري ملتونه لا هم یو اساسي شریک دي. خو هغه برخه د ملګرو ملتونو له تخصصي ادارو سره تړاو لري. موږ زیاتره د یوناما د سیاسي ماموریت په اړه خبرې کوو. زما مطلب دا و چې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو ټول حضور د هغو شرایطو لپاره طرح شوی و چې د مرستو کچه ډیره لوړه وه. خو د یوناما په اړه موږ باور لرو چې د دې ماموریت اصلي عناصر باید وساتل شي. همدارنګه باور لرو چې د دوحې د بهیر د پرمخ بیولو لپاره یوې پیاوړې یوناما ته اړتیا شته. له دې سربیره د ملګرو ملتونو د سرمنشي د ځانګړي استازي ژر تر ژره ټاکل هم مهم دي، ځکه یوناما باید یوه څرګنده څیره ولري، داسې څوک چې وکولی شي دا خبرې اترې پر مخ یوسي. فکر کوم نړیواله ټولنه هم باید روښانه کړي چې له ژر تر ژره څخه یې موخه څه ده، ځکه موږ لږ څه مغشوشه شوي یو.
I mean, the decision is in the hands of the UN. I believe دا پریکړه د ملګرو ملتونو په واک کې ده. زما په اند کله چې د یوناما ماموریت روښانه شي چې هیله لرم په همدې ورځو کې به د امنیت شورا له لوري وروستی شي، نو د سرمنشي د ځانګړي استازي د ټاکلو لپاره به مناسب وخت وي. an appointment of a special representative. And the UNAMA has to, of course, یوناما دې ته اړ شوی چې د خپلو ښځینه کارکوونکو دفترونو ته د ننوتلو لپاره له طالبانو سره تعامل وکړي، نو د 20 میلیونو افغان ښځو د حقونو دفاع خو لا پرېږده. advocating for the 20 million Afghan women. Well, I mean, UNAMA has یوناما په افغانستان کې د ښځو د وضعیت د څارنې په برخه کې مهم رول لوبولی دی. البته د ملګرو ملتونو د ښځینه کارکوونکو د دفترونو ته د لاسرسي موضوع شته او دا مسله څو ځله له طالبانو سره مطرح شوې ده. خو که انصاف وکړو، د یوناما او د ملګرو ملتونو د ښځو ادارې د څارنې د ملاتړ فعالیتونه یوازې د خپلو کارکوونکو تر موضوع ډېر پراخ دي. دا یوه مهمه مسله ده، خو نه یوازینۍ ستونزه او نه هم د افغان ښځو تر ټولو ستره ننګونه. the only issue or even potentially the main issue affecting women in Afghanistan today. If you had shut down your office, که اروپايي ټولنې په 2021 کال کې په کابل کې خپل دفتر تړلی وای او هغه نږدې 2 میلیارډ یورو یې چې په دې کلونو کې افغانستان ته ځانګړي کړي نه وای ورکړي، نو نن به د افغانستان وضعیت څومره خراب وای. could have been. I don't know. I mean, our decision at the time was based on a نه پوهېږم، خو زموږ پرېکړه په هغه وخت کې پر یوه ساده اصل ولاړه وه. هر کله چې نړیوالې ټولنې افغانستان هېر کړی، دا هېواد بیرته د نړۍ له سترو اندېښنو څخه ګرځېدلی دی. موږ په اروپایي ټولنه کې یو باثباته افغانستان غواړو. کیدای شي نور هېوادونه هم همداسې وایي، خو موږ په رښتیا هم پر دې باور لرو. په افغانستان کې زموږ ټولې ګټې له ترهګرۍ او نشه یي توکو سره مبارزه، سیمه ییز ثبات، د بشري حقونو ملاتړ او د کډوالۍ د لویو څپو مخنیوی دی. په پای کې یوې پایلې ته رسیږي. افغانستان باید لا باثباته، له اقتصادي پلوه پیاوړی او له ځان او ګاونډیو سره په سوله کې وي. له همدې امله موږ خپل حضور وساته، ځکه تل د افغانستان د خلکو تر څنګ ولاړو. هغه مرستې چې تاسې ورته اشاره وکړه په داسې ډول طرح شوي چې 1 یورو هم د واکمنو چارواکو له لارې نه لګول کېږي. دا مرستې د ملګرو ملتونو، نه دولتي مؤسسو او نورو بنسټونو له لارې خلکو ته رسیږي چې په مستقیم ډول په افغان ټولنه کې فعالیت کوي. همدارنګه د ښځو لخوا او د ښځو لپاره تګلاره له پیله زموږ لارښود پاتې شوی دی. موږ باور لرو چې که دا مرستې نه وای، د افغانستان د عادي خلکو وضعیت به له نن څخه ډېر خراب وای. له همدې امله باور لرو چې اروپایي ټولنې د افغانستان د خلکو د ملاتړ لپاره خپله ونډه ادا کړې ده. As European Union, we have made a contribution to the situation of the Afghans. There's staying on that topic, there's a lot of confusion. د همدې بحث په دوام افغانستان ته د 19 میلیونه ډالر نغدي پیسو د لیږد په اړه ډېر ابهامونه او ناسم برداشتونه شته. ځینې خلک وایي دا پیسې طالبانو ته ورکول کېږي. تاسې وایي چې دا برداشت ناسم دی. سمه ده، یعنې ستاسې پیسې کابل ته ځي خو په نغدي ډول لیږدول کېږي. Is going into Kabul, you fly it in cash. No, we don't fly in cash into Kabul. نه، موږ کابل ته نغدي پیسې نه لیږو. زموږ مالي مرستې د ملګرو ملتونو او نه دولتي مؤسسو له لارې عملي کېږي او په پروګرامونو لګول کېږي چې په جدي او دقیق ډول څارل کېږي، څو ډاډ ترلاسه شي چې دا سرچینې اړمنو خلکو ته رسیږي. زه تاسې ته ډاډ درکولی شم چې ان زه خپله هم کابل ته د سفر پر مهال له ځان سره د 50 یورو یو بانک نوټ هم نه وړم. زما مطلب په مشخصه توګه تاسې نه وایي. موخه مې دا وه چې د نړیوالې ټولنې مالي مرستې د بانکي محدودیتونو له امله ښایي په نغدي ډول افغانستان ته ولېږدول شي. د اروپایي ټولنې په اړه نه، موږ افغانستان ته نغدي پیسې نه لیږو. البته بشري مرستې استوو، خو نغدي پیسې نه استوو. نو تاسې د افغانستان خلکو ته ډاډ ورکوئ چې هیڅ پیسې طالبانو ته نه ورکول کېږي؟ هو، زموږ له مرستو څخه تا 1 یورو هم د واکمنو چارواکو یا د حکومتي جوړښتونو له لارې نه لګول کېږي. موږ قصداً د مرستو دغه طریقه غوره کړې ده. دا هماغه څه دي چې موږ یې پر اصولو ولاړ تعامل بولو او باور لرو چې دا لاره ډاډ ورکوي چې مرستې هغو کسانو ته ورسیږي چې په رښتیا هم ورته اړتیا لري. او طالبان له دې وضعیته خوښ دي؟
کله چې له تاسو سره تعامل کوي په دې برخه کې ستونزه نه لري؟ زما په نظر طالبان پوهیږي چې هغه څه چې موږ یې ترسره کوو د افغانستان خلکو ته ګټه رسوي. زموږ د بشري مرستو او د بنسټیزو اړتیاو د ملاتړ په اړه خبرې اترو کې داسې ښکاري چې دوی له دې بهیر سره ستونزه نه لري، خو دا مرستې نه د دوی له لارې ویشل کیږي او نه هم د دولتي جوړښتونو له لارې مصرفیږي. او په پای کې د افغانستان د ټولنې د روان وضعیت په اړه تاسو د خپلو سفرونو پر مهال له ځوانانو او ښځو سره ګورئ. کله چې بیرته بروکسل ته ستنیږئ دا وضعیت خپلو همکارانو ته څنګه بیانوئ؟ کله چې نننی افغانستان له افغانستان سره پرتله کوم چې کلونه مخکې مې پېژانده، داسې احساس کوم چې اوس دا هغه هېواد دی چې خلک یې د خپل ورځني ژوند د برابرولو لپاره له ډېرو کړاوونو او ستونزو سره مخ دي، خو په عین وخت کې افغانستان تل یو په زړه پورې تضاد لري. داسې ټولنه چې لا هم ډېر ظرفیت او خوځښت پکې شته. دا یو ډېر ځوان هېواد دی. که د دې ټولنې ښځو او ځوانانو ته د ګډون د حل لارو د وړاندې کولو او د خپل هېواد راتلونکي په جوړولو کې ډېر فرصت ورکړل شي، هغوی کولی شي سترې لاسته راوړنې ولري. خو آیا خلک نن سبا د ناهیلۍ احساس نه کوي؟ آیا تاسو دا د هغوی په څېرو کې نه وینئ؟ زما برداشت دا دی چې په افغانستان کې ډېر خلک ناهیلي دي یا لږ تر لږه د خپل راتلونکي د ښه کېدو په اړه ډېره هیله نه لري. دا موضوع هم د ټولنې د عمومي وضعیت په اړه څه کوي او هم په ځانګړي توګه د اقتصادي شرایطو او د ښه ژوند د لرلو د امکاناتو په اړه. خو بیا هم زه احساس کوم چې افغانان لا هم هڅه کوي. په افغانه ټولنه کې د زغم او مقاومت یو حیرانوونکې وړتیا شته، خو په عین حال کې باور لرم چې که مناسب شرایط برابر شي دا ټولنه د بدلون او پرمختګ لپاره رښتینی ظرفیت لري. او همدلته د ښځو حقونه، د بیان ازادي، بشري حقونه او د افغانانو ترمنځ خبرې اترې او د سیاسي ګډون زیاتوالی کولی شي د وضعیت په ښه کېدو کې مرسته وکړي. خو یو څوک د دې بهیر مخه نیسي. طالبان خنډ دي، هغوی له ټولنې سره تعامل نه کوي. زما په نظر نن افغانستان له خپل حقیقي ظرفیت څخه په ډېره ټیټه کچه ژوند کوي او زه باور لرم چې د واکمنو چارواکو دنده ده چې دغه ظرفیت راخلاص کړي. البته دا یوازې د هغوی مسؤلیت نه دی. افغانه ټولنه کې د هېواد دننه وي که بهر باید د خبرې اترو او همکارۍ نوې لارې ولټوي. outside to try to find maybe new ways to come together, new way to discuss the future of the country. تاسو کوم ځانګړی وړاندیز لرئ؟ رښتیا خبره ده چې موږ نور نږدې له نظریو خالي شوي یو. موږ تل ویلي چې دا هغه لاره ده چې افغانان باید خپله یې طرحه او جوړه کړي. دا د نړیوالې ټولنې دنده نه ده چې افغانستان ته ووایي چې راتلونکی یې باید څنګه وي. سمه ده، خو د طالبانو په اړه څه؟ مثلا که وغواړو نجونې بیرته ښوونځیو ته ولاړې شي څه باید وکړو؟ له کوم طالب سره خبرې وکړو؟ د هیبت الله لاس ښکل کړو؟ حل لاره څه ده؟ I don't know. I mean, I understand that it's a very complex situation. I also understand there's a lot نه پوهېږم. زه درک کوم چې دا وضعیت ډېر پیچلی دی. همدارنګه پوهېږم چې ډېر هغه افغانان چې اړ شوي هېواد پرېږدي او له بهر افغانستان ته ګوري ژوره ناهیلي او مایوسي احساسوي. خو احساسوم چې دا کړکېچ د خبرې اترو له لارې حل کېدی شي. د هېواد دننه او بهر د افغانانو ترمنځ د رښتونو خبرې اترو له لارې د ټولو قومي، فکري او مذهبي ډلو ترمنځ. افغانستان یو داسې هېواد دی چې له بېلابېلو ټولنو جوړ دی او په عین حال کې پیاوړی ملي هویت هم لري. زما په اند افغانان ځانونه افغانان ګڼي او ښایي همدا ګډ ټکی وکولی شي هغوی سره یو ځای کړي څو د خپل هېواد لپاره بېلابېل او ښه راتلونکی جوړ کړي. زما په اند دا د افغانستان د ټولنې لپاره ډېر دروند مسؤلیت دی. همدارنګه غواړم ومنم چې تاسې هم ستونزمنه دنده لرئ. Well, I think, when we see Afghans trying کله چې وینو افغانان د خپل ژوند د برابرولو لپاره څومره هڅه کوي، خو ډېر یې ان په دې کار کې هم نه بریالي کېږي. تاسې وویل چې 20 میلیونه کسان کافي خواړه نه لري. بلکل. کله چې وینو د افغانستان خلک له کومو شرایطو سره مخ دي، فکر کوم که څه هم زموږ کار سخت دی، خو د هغو ستونزو سره پرتله کېدو وړ نه دی چې عادي افغانان هره ورځ ورسره مخامخ وي، په ځانګړي توګه ښځې او نجونې.
Well, do you have any message هغو نجونو ته چې سږ کال شپږم ټولګي فارغېږي ستاسو پیغام څه دی؟ from grade 6 this year? I think the message is very much that زما پیغام دا دی چې نړۍ هغوی نه دي هېرې کړي. په ځانګړي ډول اروپایي ټولنه به د هغوی له حقونو څخه په ټول توان سره خپل دفاع ته دوام ورکړي. تاسې څو ځله یادونه وکړئ چې موږ په تېرو 5 کلونو کې همدا پیغام تکرار کړی او کوم بدلون نه دی راغلی. دا سمه ده، خو موږ به دا پیغام په راتلونکو 5 کلونو او ان له هغې وروسته هم تکراروو. ما تجربه په نورو هېوادونو کې ښیي چې کله ناکله د یو پیغام دوامداره تکرار 2 پایلې لري. لومړی دا ښیي چې تاسې له خپل دریځه نه یاست اوښتي، او دویم ژر یا وروسته د بدلون لپاره د نوې فکري فضا د رامنځته کېدو زمینه برابروي. ښاغلی سفیر، درته د بریا هیله لرم. ډېره مننه. له تاسو هم ډېره مننه.